بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو کوربه ډاکټر ذاکر د پروګرام اولس غږ سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله مند یم چې روغ جوړ او خوشحاله وئ. عزتمندو، نن زموږ سره زموږ ګران او محترم میلمه چې دی د عوامي نېشنل پارټۍ تحصیلي بریکوټ صدر او په زموږ په تحصیل کونسل کې پخوانی قائد حزب اختلاف زموږ ګران او عزتمن پل اکبر خان زموږ نن د دې پروګرام میلمه دی. پل اکبر خان د پاره مشهور ده چې پل اکبر خان په خپل علاقه کې خدمت کوي، خو بلا تفریق کوي. د هر چا خدمت کوي او د سوچ او د فکر دی چې د علاقه ترقی وکړي او دلته خلکو ته سہولتونه وي. په دغه حواله باندې پل اکبر خان سره بنن مونږه د دې علاقې په مسایلو او د دیونه په د پارټۍ په حواله باندې پوښتنې کوو. پل اکبر خان د راتګ ډیره مننه او مونږ له وخت راکو د ډیره زیاته مهرباني. ډاکټر ذاکر صاحب، تاسو ډیره زیاته مننه. اول زه ستاسو د میډیا ګروپ د اولس غږ پروګرام کې د بلنې لپاره تاسو مانه دعوت راکړو. زه تاسو ډیر زیات مشکور یم، مننه کوم. مننه جی، مهرباني. زه خپل سوچ فکر او د عوامي نېشنل پارټۍ سوچ فکر د بریکوټ د تحصیل په سطح باندې زه ستاسو په ذریعہ باندې عوامو ته ورسوم. ستاسو د بلنې ډیره مننه، مهرباني. پل اکبر خان، وړاندې پوښتنه مې دا ده چونکې بلدیاتي الیکشن د صوبې په نیمه برخه کې روان دی او دویمه برخه چې د نو هغه زمونږ علاقه ده، خو صورتحال ته چې مونږ ګورو نو په دغه حواله د پوښتنه کوو چې یاره حکومت په دې دویمه برخه کې الیکشن وکړي شي او کنه. زما خو دا سوچ دی خپل ذاتی تور باندې چې لکه کوم الیکشن چې روان دی یاره دا به هم ونه شي، ولې چې کوم داسې قانوني پیچیدګیانې دوی جوړې کړي دي او سپریم کورټ کې چې کوم خبره روانه ده یقین مې دا هم نه کېدو او کېږي مې اوس هم نه چې دا به ورسي او دا به د ځنډ خان به خامخ کار کېږي. خو که چېرې و هم شي نو دا یو انوکه طریقه ده زموږ په ژوند کې. زموږ په پوره ژوند موږ ډېر زیات د هر چا دورونه ولیدل. په دې کې د مارشال لاهي نظام ولیدل، پیپلز پارټۍ، مسلم لیگ او بیا پکې د پی ټی آی تحریک انصاف. خو موږ دا د صوبې په نیمه باندې موږ دا الیکشن دا ولنۍ تجربه ده. نو دا داسې مثال دی وایي هغه خر ټوپ کو په دیوال باندې په نیمه ونښتو اچا ورته لکه خلکو ته وایي زه د ځنګل باچا یم. نو چې ور ټوپ کو په دیوال باندې ونښتو وخت په مخ کې دوی شاته وي نو خلکو زناورو پورې وخندل چې دا سوز باچا تا خو په دیوال په نیمه باندې ولګېدې ټوپ ته ونه وینا دا ځان تله چې مخکې درنې ما کوروسته نو دو ځان تلی نیم الیکشن یو مخکې په دی باندې وکړو چې موږ د څه ګټه شته او که نشته څه پیچیدګیانې راځي او په کوم ځای کې زموږ ناکامي راځي چې هغه ناکامي موږ د خپل دغه نه لر کړو او موږ په باقي کې موږ د دغه سره تړلې دا خبر د پل اکبر خان دیو سپریم کورټ ته لاړل چې یاره کم په جماعتي بنیادونو دي په لاندې سطح الیکشن نه کیږي. دې ته په څه نظر ګورئ؟ دا ولې لکه دې یریږي که څه وجه ده؟ لکه زموږ څنګه مشران چې ویلي ول چې وخت اخیر راځي نو بلکې زموږ یو ډېر ساده ملګری دی په بریکوټ کې د پی ټی آی یو ملګری ته وایي چې چېرته د چا دروازې له ووټ لور نه شي که نن وهلی به یو څوک به دې پیژني نه. خیر به دې نه. هغه ورځ راغلې ده چې دو په خپل نښه باندې الیکشن هم نشي کولی. پکار دا ده چې دومره منډیټ ورسره دی، فول ټایم منډیټ دو اغوستی کوم په بریکوټ یا په بریکوټ تحصیل چې کوم ووټونه دو اغوست یا د پی ټی آی کوم دغه و نو هغه پوزیشن کې پکار دا ده چې دو په خپل نښه باندې حکومت پابندي لګول او دو وایي چې نه موږ یې کوو. اوس حکومت اجازت ورکړی دی چې یعنې تاسو په خپلو نښو جمهوري دغه دی. پکار دا ده چې موږ وایو چې مونږ لاندې سطحې ته بلدیاتي سیستم ته مونږ عوامو ته خپل سہولتونه او هر شی ور منتقل کول غواړو. نو ولې نه بیا مونږ د ووټ ته حیثیت هم په بنیادي جماعتونو باندې د لاندې نه راواخلو چې په یو بنیاد جوړ شي او لیډرشپ د لاندې نه راشي. دا د هغې مخې ته رکاوټ دی. ټولې پارټیانې لګیا دي په خپله نښه باندې فخر کوي، ښه ده او بده ده په هغې باندې ولاړ دي او فخر پې کوي. لیکن دا واحد پارټي ده چې دو خپلو کارکونانو له خپلې نښې نه دي ورکړي. د چا قلم نښه ده، د چا بوتل دی، د چا مولی ده، د چا ګازره ده. نو دا مطلب دا دی چې دا یو ښه دغه نه دی. بالکل. پل اکبر خان دا راته ووایي چې یاره موجوده صورتحال کې چې هر سړی او خاص کر هغه طبقه چې هغه مزدور کاره ده ډېر زیات په بد حل ده او دومره مهنګایي شوې ده چې د هغې هیڅ حل نشته. نو عوامي نېشنل پارټي څه ګڼي د دې حل نه به خلاصې صحیح؟ د عوامي نېشنل پارټۍ خو تا ته پته ده ډاکټر صاحب چې په خپل وجود د حیثیت مطابق د صوبې په سطح باندې بلکې د پاکستان په سطح باندې هغه هر وخت د عوامو د نبض خبره کړې ده
د عوامو د خواهشاتو مطابق خبرې کړي، د عوامو د مشکلاتو د حل کولو د هغې د مد نظر کې خودو مطابق هغه خپل مظاهرې کړي دي. او د یوې پارټۍ هم داسې نه دي کړي چې د تحصیل په سطح باندې، د ضلع په سطح باندې او د پاکستان یا د صوبې په سطح باندې مظاهرې وکړي. عوامي نیشنل پارټۍ کړي دي. خو هغه سړی په دې خبره پوهېږي چې هغه جمهوري په جمهوري طریقه باندې راغلی، بالکل سلیکټډ نه. نو دا خو سلیکټډ خلک دي، دا د جمهوري طریقې چرته هم دا نه مني. زموږ مشران وایي لکه د مارشال لايي نظام نه یو خراب نه خراب جمهوری نظام چې دا بهتر دی. نو دا چې دا د مارشال لا دویم صورت دی چې دا سلیکټ شوی دی، راغلی دی، الکټ شوی نه دی. نو دوی د عوامو منډیټ هیڅ پته نشته، د عوامو د خواهشاتو، د عوامو د درد هیڅ پته ورته نشته. صرف او صرف چغې دي او د هغې نه مخالفت کوي. لکه وایي به یو څه کوي به بل څه، وایي به چې زه به IMF ته نه ځم، دی سهار او غرمه ځي، وای قرضه به ناخلم سهار او غرمه اخلي، او هغې نومونه بدل کړي دي، پیکج ملاویږي. لکه داسې د هر شي جدا جدا نوم یې داسې ماډرن کې ښودلی. بالکل. فضل اکبر خان دې سره تړلې یو خبره زه وینم، خاص کر زه په خپله ضلع سوات کې چې دلته کې یو 2 جلسې مونږ ولیدې په PK6 کې او PK4 کې، ډېر مخلوقي پکې. د دې وجوهات څه دي چې دومره مهنګایي، دومره بدحال، دا خلک بیا هم لا په دې ورپسې دی که دا څه قصه ده؟ زه خو داسې دا کوم که نه چې لکه دو چې کوم شوشاګانې خورې کړي دي، کوم د نوکرو په لحاظ باندې کوم چې دغه کړي دي، هغه د خلکو په غوږ کې دماغ کې پراته دي. امون چې سوره یې نو وای صرف ځان ورته خیمه نور وای ور برانه ونی نیوي، وای دا بدل به دې زه په هغه ورځ اخلم چې کوم ورځ د ما راشي، وای نن د ورځ ده او ان شاء الله تعالی وای ته به وای نه وای کدا د مصابت نه غو پسې پر نه کلان دی بل څه شي کپاغي کې ملزره پور نه کونته وای. بالکل. بل اکبر خان یو بل قصه دی حکومت چې هغه مونږ په سوشل میډیا ومنو، د دنیا د ټولو لوی ملک چې دی نو هغه امریکا دا چې الته کې هم د دې سیستم خلک دغه کوي چې په دې کې دانلی کېږي EVM لکه الکترونیک ووټینګ ماشين چې کوم دی د هغې په ذریعه وایي چې په دې پاکستان کې ووټینګ کوو او د هغې بیل هم پاس کو، په هر طریقه چې پاس کو، ټول اپوزیشن د هغې واک آوټ کو. بهرحال خو هغه بیل دیو پاس کړی دی، د دې نه دا لګي چې یاره دیو به په دغه طریقه کوي. زمونږ په دې معاشره کې دا ممکنه ده چې په دې باندې الیکشن اصل خبره خدا ده چې لکه زمونږ خلک ول ایجوکیټډ نه دی. مونږ بیا خاص کر صوبې پښتونخوا، بیا په پښتونخوا کې زمونږ ملکن ډیویژن غریزي علاقې دي او ډېر زیات ساده او ان ایجوکیټډ خلک. بالکل. خو لاول خو ګرانه دی د هغې په پوهېدو باندې، خو د هغې نه علاوه د هغې نور محرکات به وینو چې زمونږ هر سړی شی چې دی هغه کرپټ دغه 2 نمبر سایډ کم شی چې په 1500 روپۍ کېدو هغه اوس په 15000 روپۍ نه کېږي. کرپشن خو دونه زیات شوی دی. او کنه لاړ شي په خپل باندې دفترونه لاړ شي کم زین د دغه شي یار په غزي کې دغه نشته کرپشن 100% سجه بلکې 500% څنګه چې په هر شي کې یعنی تو اخبار راول ما زبنن اخبار را غونډوم او دور یو پندو کې چې لکه مسلسل روزانه به ته په اخبار کې ګوري چې نن ګیس ګران شو، پلانې شه دونه ګران شو، سبا چینی ګران شو، بل ورځ سره ګران شو، بل ورځ بجلی ګران، یعنی دا یو ټیم ټیبل لګره سکندای کې خو د نن د دیش نمبر بل د دیش نمبر روزانه دا شی روان دی. دا سي دا ټوټل خلک دغه چې دی دا یعنی کوم د الیکشن چې تیر شوی دی دا یو چوری شود د الیکشن شوی دی. بالکل. هغه ډیر ګرانو خلک یې ودرولې په پولینګ سټیشنو کې او هغه ډېر په مشکله باندې غلاګانې کړې دي. د هغې ویډیوګانې هم شته، هر څه شته. بالکل. لیکن اوس چې غلا چې ده پیشو ته چې تو د اواز ګر عامل په غاړه کې نو زما په خیال سره بیا به دغه نشته چې په ګرځي منګکان نیسي، خو دا نږدې د اواز ګر عامل دی خوري چې په 2 ګوتو باندې په بټن باندې غلا کېږي نو زورور دی چې بیا دغه نه خلک راوباسي او په الیکشن بوتونو باندې خلک ودرې او غلا کوي، خو په 2 ټکو به دغه کوي او هغه به غلا کېږي. نو لکه مونږ خلک یا عوامي نیشنل پارټي یا نور جمهوري پارټیان چې د مخالفت کوي د دې غلا د طریقه چې د انتهایی په 2 بټنو کړی ده نو هغه چې کم از کم د غلا کېږي په بوت کې چې لکه بلک په مشکله باندې ډېر اسانه کړه او دای هغه خلکو ته اسانه کړه کم خلک چې نن عمران خان راوسته دی په ډېره مشکله باندې راوسته دی. دا ضروري نه ده چې دا د عمران خان به بیا راولي، دا به بل یو پارټۍ سره چې هغه کله ډیلینګ وکړي او د هغو بیا غواړي نو هغه به 2 بټونو باندې عمران خان به د کرسۍ نه ښکته پورې خو هغه بل سړی به دغی نو نن چې دی کم دا کوی کوي سبا به د په دې کوی کې
دی به پکې پاستر پروت نو لکه دا نظام چې دی لکه دا زموږ د خلکو لپاره دا یو نه ناقابل قبول دغه دی بلکې دا نقصان ده د کار نه لري. فضل اکبر خان په اخر کې راته یو داسې لکه څنګه چې ستاسو په علاقه کې یو نوم دی، په علاقه کې د خلکو د ځوانانو خاص کر په ذهن کې ستاسو دپاره یو مینه ده، یو محبت دی، یو د محبت نه ډک یو پیغام چې دی نو هغه دغه ځوانانو ته ورکوي چې یاره الیکشن یا وخت تېرول یا لکه په دې علاقه کې مطلب چې داسې پیغامي چې هغه د دوی دپاره یو موزون مطلب چې ځوانان په هغې باندې روان شي. زما خو د ټول نه غټ پیغام دا دی چې زه وایم نن سبا هر هغه سړی چې لږ ډېر شعور لري هغه پېژني چې یاره مطلب کم سړی هغه د دې معاشرې دپاره یا د دې علاقې دپاره عملي طور باندې منډې کوي. تش چغې نه چې پرون راوتی دی نن په خپل حکومت کې منډه وهي او سبا به بیا په قلاره باندې ناسي. بالکل دا د کیچوي او د خرګوش دغه منډې هغه حساب کتاب دی لکه دی په منډه تړه ووهي په دې خپل دغه ډېر تیز به لاړ شي لیکن بله ورځ به دا سا احرامات یا دی په قلاره ناسي. زمونږ عوامي نیشنل پارټۍ سره داسې ورکران دي چې هغه نه ستړي کېدونکي دي، هغه د جذبې نه د باچا خان د فلسفې نه د امن د مینې د محبت د جذبې نه سرشار دي او هغه د علاقې د قوم خپل خدمت په رښتونې باندې کول غواړي. نو پکار دا ده چې د عوامي نیشنل پارټۍ د خپل قام د پارټۍ د پښتونولۍ په نوم باندې د دې قام سره د دې پارټۍ سره ودرېږي او دا پارټي کامیابه پکې نو لکه څنګه چې په خپل سخت وخت کې په تیر حکومت کې په سخت وخت کې د دې قام دپاره په تعلیمي میدان کې ډېرې ګټورې فیصلې کړې وي. نو پکار دا چې داسې خلک راولي چې هغه دې قام له ګټه راوړي. بله دا تاسو پکې نور خبرې دغه هم وکړئ لیکن زمونږ پارټي چې دا همیشه د دې قام دپاره هر وخت د ټولو پارټونو مخکې یو سوچ لرلی دی او د هغې دپاره یې خپل اواز چوت کړی دی. لکه د کسټم ایکټ چې اوس کوم زموږ په طرف باندې لاګو کېږي په ملکنډ ډویژن کې او په دې د سلیکټډ حکومت په دغه باندې ولې چې دا د سلیکټډ خل چا راویستی دی د هغو په اشارو چلېږي. دا جمهوري حکومت چېرته هم نه مسلم لیګ راویستی نه پیپل راویستی نه ANP لیکن دا سلیکټډ حکومت هغه فیصلې پې کوي چې هغه جمهوري حکومت نشي کولی. نو دا اوس کسټم ایکټ په زموږ په ملکنډ ډویژن کې لاګو کوي. 28 تاریخ باندې عوامي نیشنل پارټۍ مشرانو د ضلع سوات بلکې د ملکنډ ډویژن په سطح باندې یو تحریک شروع کړي او په هغې کې ټولو پارټیانو له دعوت ورکړی دی او هغه به راځي او د دې خلاف یو مؤثر اواز لکه څنګه چې مخکې د کسټم د ټکس خلاف چوت کړو او بیا هغه واپس شو دغه شان دی په عوامي نیشنل پارټۍ راځي او بیا به خپل اواز د نورو پارټو سره چوتای او د دې قام خدمت. مننه جی فضل اکبر خان، ډېره زیاته مننه. عزتمندو لکه څنګه چې تاسو د فضل اکبر خان خبرې واورېدې چې یاره هغه خلکو له ووټ ورکوي چې څوک ستاسو په کار راتلی شي. دې ته مه ګورئ چې دا سړی نن ماته ولاړ دی، د ده سره ډېر مال دی، د ده سره ګاډی دی، د سره جیب دی، خو هغه خلک چې څوک د قام له ګټه راوړي شي، څوک د دې قام په کار راتلی شي، څوک د دې خاورې په کار راتلی شي، څوک د دې ځوانانو په کار راتلی شي، څوک زما سکول زما جماعت بچ کولی شي، هغه خلکو له پکار ده چې مونږه ووټ ورکړو. د یو بل پروګرام پورې اجازت راکوي. د الله په امان.